دا اوس کې پسواد کې یو زنان چې دا هغه چا وښتل سریرا سریعام پشکارا کښنی ماشوم بچي په میډیا کې به خډيره په لوګرځي دا خبره کښنی ماشوم بچي به د وو کار یا به د شپږ یا به د پنځو کال دا ورته ناشته ل ادي سری ویني بيږي او دی ها اریان اکی هریانی اخستی دی دا سی هریانی اخستی دی چې دا منظر نو یو د شمع محسوسولای سي د دې منظر یو الله تعالی دی چې دا څونه دردمن منظر دی او دا څومره مشکل دی دا ولی دا یو زنانه و ل خپل خاوند سره به جوړ نه و گزاره به نه کېدله په خاوندانو کې دا سی خاوندان سچ تر سپی بتر دی تر سپی عمل بتر دی کردار بدر بتر دی ژوند دې د سپی په شان دی نو خامخا به زنانه بیا خلاصون غواړي شریعت او قران او الله او رسول اجازه ورته کړې ده کده دې خاوند سرستا گزاره نه کیږي تا ته د خلع اجازه ستا چې تر ولاړه سا چې څو مهب دی ورته ددر کړې واغه بیرته واپس ورک طلاق جنې واخلې ستا صحیح سلو ډیر زنان ستا بل زرتي زنان راغلي و داسې جړل ولزما خاوند ل نور جهان سره اخته دی ما ته په پنځه کال کتلې لیدي شنو دا تر سپی به تر خاوند نه دی نه دی سبحان الله نو دا خاوند را ولاړ سو د خپل کور والا و د میډیا خبره ده سپورت کښته به خامخای چې مخته شاته به خامخای پر روټ باندې د خپل کور والا وښتل خیر وی وشته لاکښنه بچي پر خپل اديره مطلب نشتې دي شاو خوا ګوري په ګرد دنیا کې دا ډیر د غم داستان دي څومره مخ کې یو سپین سرې زنانه و د ادي پر مخ ځوان زوی چا وروښته په بلوچستان کې سپین سرې دا معصومه دا و د خپل ځوان زوی ته ناسته ول ویني تر بېدلې ولا ګو اندازه ولا ګو دا چې په يهودو نصاراوي کې سوي وای په سوو پلمان مې پر جوړ کړي وای پر دیو په سوو کالمان دی کل سوی وای پر دیو په زرو کہانیان دی کل سوی وای لیکن په مشکی هم شي نس هغه الته مړس والا شهید اس والا کښنه معصوم زې ورتن ورته ناس دی دلته دغه ولاړی ځوان مور ورته ناس ده ولا کوي اندازه ولا کوي عزیزانو د زموږ پاکستان کې ژوند ډیر ګرام کار دی ماتې تا بل ورځ وې مالکش کې مې دا مړی یو رقم خبر کړی وای چې د خدای پر نامه ترتی ډیر پازاد تی په قبر کې اس دومره به نه اس په عذاب لکه مرشد دلته په عذاب له هر خوا په عذاب یو په تکلیف یو یو سړی را ولاړی ځ خپل کور والا پر روډ باندې وجنی الله اکبر د خپل معصوم به چې پر مخ باندې وجنی او دې بیکار داستان دا دی چې زموږ په وطن کې داسې کیسې راسي داسې پیښې وسی بیا قاتل ونی ول سی بیا ولاړ سی بیا ورک سی چا ونه لیدي چې یا پانسی کوي یا سزا موت کوي یا سنگسار کوي یا قصاص کوي یا سر پرې کوي د دې زنانې پر سر باندې دا کم خاوین دا کار کړی دی دا خاوین به 15 کال بعد بیرته راځي سی بیا به ګرځي ولی په عدالت کې ورته وایي زما دماغ کار نه کوي ما نه دی وژلی چا ویل چې ما وژلې دي بس وکیلان به بیا داسې خبرې ورته جوړې کې جج به هم دا فیصله وکړي چې و ټیک د صحیح ده ته معصوم یې تا په قصد دا کار کړی نه دی یا قصد دا کار تا کړی نه دی اوس که داغه سړی چې دا کم چا ښځه په روډ باندې مړه کړله شهید یې کړله داغه سړی ورسره قتل کړي حکومت یې قتل کړي سزا یې موت ورکړي پانسی دی کې به هیڅوک دا جرأت نه کوي اوبه ست دروازه خبرې دي کل ورځ پنځه ورځې دوری دوری سره کیږي بلاش په شمو ورځ خبره ګر سره ورکس بلاش په شمو ورځ نه و مورز بل کې سپې شس ولا بیا دا کې سکه دا کې دا اغم په شو ورکس الله اکبر استغفر الله دلته بل ورځ یو ویډیو ګرځي هغه یو ځوان دی دی وای کزما بابا ژوندې وای ما به د خپل بابا چوټ په خلاص مولای چونکه زما بابا ژوندې نه دی ادي ژوندې دغه ویډیو چې راستولې واغه د ادي په شیر پرینځي بیا هغه وبره واخل دی و چې د زما د پاره فخر دی زه د ځان د پاره شفا په دی وبو کې وینم که څومره مناسب نه دی دا کار چې سړی د خپل ادي په شیر پرینځي بیا وب ټیک نستاو د الله مسله ولا جهان تشکر کېد نو خود هغه بی غیرت اولاد د پاره چې بابا وادي جن زیریته دغه د پاره د خبره سبق دی چې ورسه وګوره دا ځوان وګوره د خپل مور سره څنګه کوي عجب خبره ده یار یو سړی راولاړی چې د خپل ادی د پښو او بچ دی هغه چې پښو ور پنځه په لګن کې په کاسا کې په پیاله کې بیا چې او بل سړی راولاړی چې و خپل مور ته وای د خپل کور والا پر سر چې وژنه د کور دی بیا
سلام بند کړی دی نمبر یې ور بلا کړی دی اجازه نور کړي وس یو طرف ته غیرتمن سلو بل طرف ته بی غیرت سو غیرتمن به الله رب العزت جنت لره بیای بی غیرت کارته بزرګوغه به جهنم لري صحیح سلو خیر عجب خبره دا د مور پلار نه دی د مور پلار سره احسان کول لکه الله فرمای تاسو سکو وقضا ربک وبالوالدين احسانا وقضى ربك الا تعبدوا سيسلو الله فرمای تاسو بچنه کوي زما د ذات سه علاوه د بل چا عبادت نکوه بالوالدين احسانا د خپل بابا وادي سره به احسان کوي وقضى ربك الا تعبدوا الا اياه وبالوالدين احسانا اي تاسو خالص د الله عبادت کوي د بابا او د ادي سره به احسان کوي احسان به کله سره کوي احسان چې کله بابا وادی تا ته وای شزه پریش ده کور پریش ده وطن پریش ده زما سوځه دکان کې ځای نه در کوم په کور کې نه در کوم په جایداد کې نه در کوم دلته الله فرمای وسو د مور پلار سره احسان کوي کته وای چې دغه چې زما په مور پلار ما سره شکړی زبم شور سره کوم احسان وادی ته نه وای کیش احسان دادی چې بابا وادی بد در سره وک بیا به ته احسان سره کوي دغه احسان خو ما ته د هندو د کاپیر سره هم کوو سید د زمر سره شکړی مجه مر سره کړی دي ور سره کوو نه نه خبره د مور پلار سره دا ته څه کوي ته به خپل بابا و دې سره د بد بعد به ته احسان چ دی هغه ور سره کوي ش ش ش ش ش پیغمبر علی السلام له سړی را لې ولی رسول الله یو ډیر لوی ګنار څخه وسوله ته ماته الله را وشه زما د پاره څه کول پکار دی غول د الله سمعکو وغواړه ول ډیر لوی ګناه بیا پیغمبر علیه الصلاه والسلام ورته و فرمایل چې ډیره لویه ګناه د مور لري هغه وو مور لرم ول ورس ستا وادی ته وایا چې تا ته دعا وکي چې تا کوم ګناه کړی د الله بستا د ادې د دعا د وجه هغه ګناه و تا ته در معاف ولا ګویا د زوال شعب الايمان ولا علم به حق حدیث نقل کړی دی ځوان راځي الله یا رسول الله ډیره لویه ګناه را سوس توبه او بس الله سم معافي وغواړه ولیا رسول الله بي خډيره لوې ګناه ده الله رسول ته فرمای مور لري و لرم ول ورس مور ته دعا درته وکي د مور په دعا بده الله رب العزت هغه ګناه در معاف کی چې استا په فکر ډيره لوې ګناه پیغمبر علی صلوات و سلام مبارک فرمای وای ما خوب لید عجب خوب لید یو سړی لره ملک الموت را لې ازرائیل علی السلام را لې دا د مرګ فرشته را لې د د روح قبض کوي پیغمبر علی صلاتو و سلام فرمایي د بابا او د ادي سره چې دا ځوان کم احسانات کړی وو کم شې کړی وو اغه شرالو د ملائکې له دې ځوان لیری کړله ځوان ته مهلت ورکې ټیم ورکې وخت ورکې بچاو سلو د مرګ سولې هغه وجه دا ده چې د مور پلار سره ډېر احسانات کړی وو الله رسول فرمای ما خوب لیدې په خوب کې ملائکه رااله چې اوس به د یو چا روح قبض کړي یو څوک به وجني یو سړی به له دې دنیا رخصتوي لیکن د دغه ځوان یا د دې انسان یا د دې مسلمان یا د دې سړی هغه شت چې د بابا وادي سره کړي ولو هغه شت د ازرائیل علی السلام مخ ته ودرېدل قرار د ازرائیل علی السلام چې څوک خلاص کړي دغه سړی چې دی هغه خلاص کړي چې دا کم چا د پاره پرشته راغلی و ولا گوی اندازه ولا گوی نو خیر مطلب می داول چې زما او ستا په دې وطن کې ډېر ظلم روان دی او ظلم خاص د عدالت ته وجه روان دی عدالت خپل پر مراعات خپل تنخواه خپل روپی خپل پنشنان خپل بجلی خپل گیس خپل پټرول خپل موټران خپل باډی ګاټان خپل محافظین ارض څه د دې وطن دا د بیت المال څه ود تر رسیدي لیکن مجال دی کده دوی پیسې له حق دی هغه وکړل نو خو ستاده وجه دا پیشی چې سړی برا ولاړیږي پر روډ به څوک وژني ستاده وجه به سړی را ولاړیږي د چا لور باغوا کوي ستاده وجه به سړی را ولاړیږي څه به کوي د چا زوی باغوا کوي خو سبا یې ته بیرته یې لکوي ادای غلستا ملګري صحیح سنو نو لحاظ از موږ وطن ډېر در په در دی الله دې د احادیثو په خاطر زموږ وطن نه تباه کوي چې کوم څوک یې تباه کېده غواړي هغه دې الله په سر کې لا تباه کړي هغه په هر شکل کې الله رب العزت دا کور پر موږ نه دري الله دې دا سر سایه پر موږ نه دري الله دې دا ویجاړ وطن پر موږ نه دري نو دلته دا کښنی معصوم دا کښنی ماشوم د دې خپل مور و مرګ ته ناستي چې په وینو باندې سره ده پر روډ باندې آر یا نه خسته قاضی فضل الله صاحب دامت حیاته ډېر زورور عالم دی په امریکا کې دی ډېر وخت
ډیر زورور علم الله ورکړی خاص کر د قران په حواله باندې د ویلي اجي محمد امين دا د مطلب د قبایلو د خوا د کی پی کی د خوا بزرګ سړی تیر سوی دی الله ولا تیر سوی دی نو هغه په مدینه شې دی ډیر وخت په مدینه کې تیر کړ چې پر پیغمبر علی السلام عاشق کړ بیا چې کله د اقامه ختم شوله نو بیا سعودي راوېستې بیا د ایران پاکستان ته چرالی بس فورا نا جوړس چې نا جوړس نو الله الله به علاجون شروع سه الله ټیسټون نه علاجون نه ډاکټران حکیمان طبيبان اخر کې یو ډاکټر ودته دا تشخيص وروکي چې دا سړی جوړیږي نه ولولې نه جوړیږي ولودي سړی ته دا نا جوړی لګیدلې دا لکه یو د شیدو چنی لمور سړی جلا کی چنی بچي د شیدو لمور سړی جلا کی دلته اوس دغه جدایی چې د دا داسي پریشانی د دا داسي مصیبت تکلیف دی دا په دواو نه کیږي قطعا چش نه کیږي دغه چنی بچی چې د مور جلا کی د دې علاج نسته ما چې ولا مور څخه دلته د حاجی محمد امین رحمه الله الله دې جنت عدن نصیب کی بزرگان اولیاء مشایخ شخلق دا د پیغمبر علی السلام په جدایی کې داسې سوي دي لکه کښنی ماشوم چې لمور جلا کې څنګه د په جوړه اټه کراغلی د جدایی هغه جدایی چې دغه په ډاکټر یو په دوا او مواو نه کیږي چې تر څو دي د معصوم ته د ماشوم ته د بچی ته و د کښنی زوی ته یا د کښنی لور ته ا دې نه یور کړي د ا دې شدید نه یور کړي دا معصوم پاتېږي نه داسې اجي محمد امين ته د پیغمبر علي السلام د پیغمبر علي السلام روزيه ته دني ورسولې مدینې ته دني ورسولې دا محترم او پاک ښار ته دني ورسولې تر هغه ساته د پرړه باندې اټیک د جدایی راغلې دي دا د جوړېدو نه دي داسې د کښنی ماشوم د خپل مور په غیژ کې بولې پر وژوې بولې ارڅ چې بولې دا ورته ناستي اریا ناستي چې دا څه پیښه ده او وار هم د دې معصوم بابا ور باندې کړی دي صحیح سولې الله دې معصوم حفاظت وکړي الله دې لویک الله دې صالح الله دې زموږ د وطن دا پریشانی لیرې کړي الله دې زموږ وطن نور نه ذلیل کړي الله دې زموږ وطن نور نه را خرابوي الله رب العزت داسې ظلمونه له مابین زو باسي چې کوم څوک ظالم دی الله دې په خپل چ بلا قوي کني الله رب العزت هدایت ته وکړي د هدایت نه دا غبا دې الله رب العزت په داسې چ بلا قوي چې بیا څوک د چا مور نه کې شهید د چا پلار د چا ورور د چا زوی د چا خور د چا لور د چا قریب او عزیز او همسایه چې دی هغه مړ نه کې خوش مطلب خوش نه کې تبا نه کې برباد نه کې خو خیر مطلب ستړي خبرې د ستومانه خبرې دي اېڅ یو زره په خله خبرې ولا کرا دي مر څو وایو بیا دا رقم سپې په دی وطن کې زدا غوای ته بل کار نه لري د خپل شهرت لپاره دا خبرې کوي که زه د شهرت لپاره خبرې کوم دا مې قران پاک څنګه ته پروت دی الله دې مات جهنم راکي که زه دا غواړم چې زه مشهور سم دا قران دې درته واخص دی نو لهازه چې کم څوک بیا دا خبره کوي دا خبره مې واپس واخلي څل قیامت پر ورځ ټولې خبرې معلومې سي ټولې به معلومې سي سپینې به معلومې سي چې زه د شهرت لپاره نه سم خبره کوم ما ته اسی الله شهرت را کړې دي اسی الله را کړې دي بغیر زما د مهنت را کړې په خپل پزلو احسان را کړې دي زه به څنګه د الله رب العزت د خپل پزلو احسان په شهرت باندې لړم نو زه ما اخرت لرم زه مرګ لرم زه قبر لرم زه من قبر لرم کنه زه په قبر کې زما شهرت ما ته پیدا کړي ملائکه ات څوک نه پیژني هغه څوک پیژني چې لا اله الا الله محمد رسول الله ازدای صحیح سره ات شهرت مهرت نه غواړي کو به د الله په خاطر الله دې وساتي الله دې د بدمرغي وساتي الله دې د بدقسمتي وساتي دا خبره خاطر شو